نو د اکرما خزاور له پیغمبر علی السلام لا نبی علی السلام ته خاوند دسه شو وی سب هغه خو او تختید لا وی چرته لا وی بس تختید له چته سب تلې دینو خزه مسلمان او مسلمان شو وی سب کذیرا ولم امن به ول ورک وی بالکل ورکوم ایمان روڑی کنه روڑی امن ورکوم حضور پاک مبارک لخوا الله جی با اخلاق ورکړو کنه د مکه د فتح پروز عام د ما فعلان وکاو وی چې کم سړی جمعات ته د بیت الله داخل شو اغم په امن په کافر هم دغه بوته نه کو په کم سړی خپل کور کې کینا توزان په دروازه بند کړه اغم په امن او ابو سفیان ابن حرب دا د مکه د کافر سردارو چې څوک د کور ته نه وتل اغم په امن صرف یو څو کسانې پرېښودل وی دوی له به امن نه ورکوو ځکه هغه مرتدو د اسلام نه پس وافر کا واپس کافر شوي او د پیغمبر علیه السلام خلاف بیې ډمې ګډولې و ډول او سرنا به یې کول او شعرونه به یې ډېره زیاته بېزتي د نبی علیه السلام کړې وه یو دوه درې کسانې ته ځان پرېښي وو او باقي ټولو له امن ورکوو نو جناب لویه غوغا وه د مکې مکرمې یو بیبي وایي وی مونږ ډېر یریدو مونږ خو د مسلمانانو اخلاق نه و لیدلې وی مونږ باندې دومره یره وه چې د حد نه وتې وی مونږ وی چې نن به مسلمانان راځي او زموږ عزتونه به لوټ شي ځکه چې زموږ دشمن دي زموږ په کور راځي په احد کې دې مونږ بلا کسان وجلې دي نن به زموږ عزت لوټ شي زموږ کورونو ته به خلک راننوځي او چې شیخ وخه یغه به کوي وی ډېر زیات پریشان وو او ډېر زیات یریدو او خلکو چې دغه دي مسلمانان خو نور مسلمانان ملا سینګ دی مونږ خو یې دا هم زموږ دشمن دی دروازې یې بندې کړې وی اس شک شر شور نشته خبره غلې ده غږ نشته مونږ د خپلو خاوندانو ته وی چې سړو تاسو ورشئ وګورئ دا خبره جوړ دروغ و خطا مسلمانان جوړ را نه لل وی چې د دروازو په دې چاندو کې جومات ته وکتل وی سړو وی چې هغوی خو هغه دې راغلي دي او په حرم کې په جومات کې ولاړ دي خپل لمونځونه کوي هېڅوب نشته خپل لمونځ کوي لګیا دي خپل عبادت کوي او خو مونږ خو وی چې زمونږ باندې عزت لوټ شي او مونږ سره خو به مسلمانان ډېر زیاتي کوي دا لاسینګ خلک دی مونږ دشمنان یو راله لونن اعلان وکاو او مونږ ټول معاف کړو نو د اکرما د ابو جهل د زوی خدای نبی علیه السلام ته وایي چې الله رسول زما خاوند له امن ورکه او که ایمان نم راوړي امن ورکوم ری والا دا ورپسې روانه شو سپیشل سروې ځان لونیو جدې ته ورسېد چې هلته تپوس وکوي زما خاوند اکرما وایي هغه کشتی کې سور دی لاړه هغه دی هجرت کوي په دریاب کې روان دی دې بله کشتی ورپسې په کارې ونیوله ته دا کیشته او ځان یې ورپسې په هغه دریابي سمندر غټ دریاب دی په هغې کښې ورځ غلو کیشته د ډېرې پیسې در کوم خو هغه کیشته به را لاندې کې چې خاورنه نه چېرته حبشې ته بل خوا لاړ نه شي څه منځ یې مزل یې وکړو کیشته ور نږدې کړه ا سړی یې ودروه کیشته چې ویدروله دا د ښځه وه څنګه ولې ښځې وایي داسې کار دی زما دې کیشته ته را وړه څنګه وایي ما د نبی علیه السلام نه تاله امن غوښتی دی ګورې ښځې مه کوه دشمن له امن نه ورکوي او په چل ول به مې ګیر کړي او مکه وګوري او دویم دا دی چې د مسلمانانو دا غلبه برداشت کولی نشم د نبی علیه السلام نوم یې واغې چې د هغه طاقت برداشت کولی نشم وایي اخ سړیه ته راشه کنه ته زما خبره واوره زما خاوند دی او زه تا له به هغه فیصله کوم چې کوم کې به ستا عزت او ستا به خیر وي ته زما دې کشتۍ ته راوړه زه په ما خو دې یقین شته که نه وایي او ښځې ته خو مې ښځې په تا خو مې یقین شته په دریاب کې ته خپلې کشتۍ ته راوړه واپس یې راوځلې چې ری اوس په لاره وي ګوره نه پوهېږې اکرمه نه پوهېږې وی ګوره زما د پلار دشمنو زما پلار د دشمنو ما به چرته معاف کړي وی بس ما دله امن غوښتی دی که نه چې تا وجنې زه به سر کې ځان قربانوم غږ هم درته نه کوي ما فیصله ورسره کړې ده ایمان راوړی و که ایمان نه راوړی وی خلک که په خپل دین یې بیا هم راله امن راکوي وی او په خپل دین یې بیا هم درته غږ نه کوي او سړی یې راشه وګوره وی په مکه کې څنګه چلو شو لوی ډاکې خو به غورځېدلې که نه لوټمار به شوي نه نه وي هر سړی ښه محفوظ ناست دی د چا کور ته څوک دننه شوي نه دي نه نه دا مسلمانانو چې حمله وکړه وی پردو سه ښځو ته ګوري هم نه سترګې ښکته کړي الله اکبر زنانو یې په سر څادرونه اچولي دي پردو سړو ته کمځای ګوري پردي مال ته څوک کمځای ګوتې وراچوي سرونه یې ښکته کړي پردی دروازې ته هم نه ګوري فلانکی څنګه دی هغه هم په امن دی فلانکی په امن مکمل عام اعلان دی اکرمه وایي دې اړه کې مې داسې کرخې پیدا شوې چې څنګه راغې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته مخامخ ودرو ګوره د ابو جهل زوی دی که نه ابو جهل څوک وو لوی د پیغمبر علیه السلام دشمن نبی علیه السلام عدو الله ورته وایي د الله دشمن د هغه زوی دی او چې مخامخ نبی علیه السلام ته ودرېد او ورته مسکی شو دې راغې وایي چې ودرېدم سلام مې واچو وایي ما ته را نږدې شه لږ وایي ور نږدې شو وایي قسم دی چې ملاقات مې ورسره وشو او د مینې په نظر مې ورته وکتل
کم اسلام چیز مالا که کرخ جوڑی کرد ویغا پکی نگرا دن نشو مالا دی امن را که وی بلکل تا پا امنی اگر که تا پا خپل دینه زما دین که نقبله بیام تالا امن دی مالا امن در که وینا دا اللہ رسول اللہ سرا که لا سیور که پروردگار اللہ مسلمان بورا دلادل سو پلارو که سو تخت آغرا گونده ورازه حالانکه دشمن که سلی گیر که و غلبه پیراشی او بیادازی دشمن که دی کم ظلمون مسلمانانو سره کردی دی پوزه او سترگی او غگونه تی پری کردی دی فا امن لیکن جناب پلار را روان دی نبی علیه السلام سره دخ پلو مرگرو دقت دو کسان چه دا پیغمبر علیه السلام خاص دا علکانه دوستان دی اغیم یو بل سره سلا کرده چه لکه دا سکار دی دی چه ظلمون مسلمانان شو مون تا خو پترا مون تا خو دا خپل رشتہ دار نبی علیہ السلام معلوم دی چې دروغ نه وای او سم بد کړی کې دا دونو د مو د مو سره نور لس کاله مو سره دښمنی وکړه مسلمانی کو چې را لال پلار را روان دي خلکو لیدل هلکه څه کوي مون مسلمانی کو صحابه وخت خو پته و چې علیہ السلام دی دعاګانې غوښتلی په منډه منډه را روان دی نبی علیہ السلام د زیر ورکې مبارک شه الله رسول وای سیب مبارک شه ابشر قربان زیر قبول زیر قبول د می دربان دی ته چلو شو وې سیب دی ناشنا کار کې اغستاد ترزوی که تاوی دعا گانی کردی دو جلا دی ولا کردی دا او دا ترور زوی دی پاروان دی مسلمانی گی وی اغا عبدالله ابن ابی امیہ او ابو سفیان ابن حارس وی او وی چه مال را نشی دا اغوی من نقبلی گی یک دم صحابه بدل شو تا ولی سه تا چه ولی دعا گانی کولی او تا چه ولی جلا گانی اللہ تکردی دی او مون خوی تاو پی دیر خوشحاله شی مون لاو پی زیری راکے وی نگوری پام کو چه ما ترا مخامخ شی دا اغی ایمان قبلی گی نا اغی توبه نقبلی گی بلکل چه ما ترا نزدی نشی صحابات خو پته و چې د پیغمبر علیه السلام خو زړه کې دې سره مینه شته دی سفارشونه شروع شو یو صحابي راغی صاحب مونږ سفارش کړو بل الله یې صاحب مونږ مینت درته کوو مونږ درخواست کوو او د دې توبه دې قبوله شي او معافي ولا غواړو پام کو چې ماته را نږدې نه شي د یو خور چې ده ام سلمه رضی الله عنها نبی سلم بیبي ده دا یو پکې د هغې ورور دی هغه راغله نبی علیه السلام ته کېناسته وایي د الله رسول یو خبره درته کوم وایه ام سلمې وایي په کافرو رحم کوې او په خپلو نه کوې عجیب خبره وستا رحم نه قصاروی فدالی ستا رحم خود د زنګل درندگانو تم رسیدلې دي ستا رحم خود دنیا مخلوق تر رسیدلې دي د الله رسول الله خود خپل دي رحم پیوکا به ام سلمې دی د دې توبه نه قبلې د الله رسول الله ولی ولایو چې دې تر راځوي مې د تما وی چې ایمان راوړه تا تا پتر چیز تا نور چا تا که پتر نی لگی تا تا پتر چی در دروغ جن نیم رشتنی چا تا پا زندگی که دروغ منی دی بید او دا اللہ رسولی او دا اللہ پیغمبری ایمان رو نو دما تا وی چی دا خلا دا خبر نی چی کدر اسمان نا اللہ زما پا نوم خط را روان کی کنا یو کاغذ زما پا نوم لکلی او دا اغز نا را روانی فرشتی سرائی او مال رولو پا کی لکلی اللہ خپلا ما تا خط رو لگی چی دا پا دی ایمان رو بیام نر بانی نرولو دا جبا گورا سونا خطرناک شیشو دیم دی بل کس زما خلاف بشیرون جوڑول او دمی ساتلی ابا گڑی دی وغشیرون بیوی او پا طول دنیا کنن اغشیرون خلق لگیا دی خوری زما دشمنان نو دوارو سخت دا یو دا اللہ بیزتی کردی دا او بل زما دا پیغمبر بیزتی کردی دا زی پا حیثیت دا پیغمبر پا با دستای لیما ازی تو بنا قبلی گی خبر دا جب شو کنن شو پا دیت جبا دیونوی چه ما پسی توری روڑی دی دیونوی چه بدر که دما مقابله که رو تیری دیونوی چه دوحود که دما مقابله که رو تیری دیونوی چه پخندق که دما مقابله که توری و نیده روڑی دی دیونوی چه دما خلاف پیسی لگو لی دی دیونوی دا جبه ولی یاد اکلا وای اصون خطرناک شد شد بس صحابم پریشانش خدا بی بیان دیری خیار ام المومنین و مسلمانان و مور حضرت و مسلم رضی اللہ عنہ دی دوارو تیری خوراشه نیک بختیانو تاسو دی جبه بانی سوی دی خدا سکی او چل دا تخیمه که پاگه که کامیاب شو بل علاج نیستا ویسه چل دی وی تاسو نیک ورشه نبی علیہ السلام لا کدیرم خپی خوچی سوکر مخامخ شنو بیا قوس ختمی گی او یو آیات تا تخیم دا آیات که داوتا ہوا ہے کم آیات کم خبر چی دا یوسف علیہ السلام رونو دا یوسف علیہ السلام پا مخ کے ویلی وا اگه چی کلم علامت شو یوسف علیہ السلام تور مخامخ شو ناغی یو تکی ویلیو اقا و تو تالله لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطفين دا يوسف عليه السلام رونه چې کله ورمخامخ شو هغې يوسف عليه السلام ته وایي اے يوسفا زمونږ د قسم په خدای وي قسم په الله چې تاله الله په مونږ ډېر لوی فضیلت او بهتري در کړې ده دا مونږ منو بس ستا دا فضیلت او بهتري منو او مونږ نه غلطي شوې دقه ټکې ووایه
که پده کارو شو که پخت کو نشنو دیدوارا چرا مخامخ شو نبی هم تی مخ مبارک داسی وارا دیبل طرف ترادل اغی تی مخ دیخ وارا وارا دیبل طرف ترادل او ام اقد یوسف علیہ السلام درونو آغا تکیو جت اللہ لقد آسرک اللہ علینا و ان کننا لخاتفین قسم پا اللہ چی تالا اللہ پا مونگ دیر فضیلت و بہتری در کرده بس مونگ غلطی کرده ورا بیا جب خبر را لکن یا پوٹے جب تا گورا نبی علیہ السلام تا چی دوی اغلا کرالل چی واقعی یوسف علیہ السلام خو سرورون خو دیر زیاده کرده کچ مافیو گفتا نو ماف شو نو دیو ماف شی کنه نو نبی علیہ السلام اغه خبر او کم چی یوسف علیہ السلام رونو تا کړي وا یغفر الله لكم الله مبخا څنګه دی پتی وا هوا یغفر لا تسریب علیکم اليوم یغفر الله لكم یوسف علیہ السلام اخپل رونو تسوی بس زم اسم علامت یادر باندې نشتا خدای مبخا نو وقت دی سنگ دغه ټکی وی نبی علیہ السلام ورته وی لا تسریب علیکم اليوم ز اسم علامت یم نشتا یغفر الله لكم خدای مبخ دا د جبه د برکت او زه اولن مثال در کوم کن سړی چې ټول عمر کفر او کی او د خدای دشمنی او کی او سره په دې جبه داسې وی چې اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله د دې یو جبه د دې یو سکند په خبرو یو سکند کې دا کلمه ویل کیږي په دې یو سکند کلمه د زرګونو کالو کفر الله بخی کنه بخی دا د جبه برکت او بل مثال هم در کوم ټول عمر د عبادت وکړه او په دې جبه د کفر الفاظ په اخر وخت کې د دې یو پټی ټکی د لاسا د ټول عمر غ عبادت او غ مسلمانی په وبو لوکي کنه لوکي ابلیس تا ګور ها او بیا دوه سړی او الک او جنې بای پردی بای نه بیا چته یو بل لیدی یو بل نه پرده بم کوي په زندګۍ کې یو بل نه دی لیدلی یو بل نه بالکل پرده کوي پلا رضی جنې چې الک ته ګوري مخ ته اخوالی او الک بس جنې نه مخ اخوالی خو چې په دې جبه یو دوه ټکي ویلي چې تا قبوله کړې وو قبوله کړې دا او پلان کې در کړې وو در دې کړه دا دوه ټکي ویلی شي هغه الک او جنې چې هغه پردي د یو بل نه حیا کول او پرده کوله هغه څومره نږدې خپل شو هر څه ختم پر یو ټکی باندې او هغه خزه خاون چې حیا شریکه ده عزت یې شریک دی او یو بل سره دا سیدی چې دومره نږدې تعلق په مخ د ځمکه ده بل چا یو بل سره نی کوم چې د خځې او د خاوند دي خو چې په دې جبه یو رکوټې غوندې را طلاق وله پزو وی هغه الک او جنۍ د یو بل نه پردي شي که پردي نه شي هغه ښځه لړه شي بل مېړه بې وکړي بل چا سره نی کو کې دا د جبې برکت دی نو ځکه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې سحر وختي ټول اندامونه جبې له قسمونه ورکوي چې اې جبې ګورې مونږ ستا تابع یو نو تا پسی یو تا سرم نسبت او تعلق دی که ته سمې مونږ هم سم یو او که ته خرابه شي مونږ به هم غرق کې جبه چې خرابه شي لاس کوتک او ټوپک ته ګوتې کې نو جبه به سم استعمال غیبت په پېنه کې غیبت مونږ خلق ونن غیبت ته وکړو یو د یو بد او بل د بل بد حالانکه غیبت څونه ګناه ده یو بزر له یو سړی راغی جوړلې مانه ډېره لویه ګناه شوې ده څه ګناه شوې ده څه پلان کې ګناه او هو مړه ما وی کړه مسلمان غیبت ته کړ دومره خطرناک شی ده غیبت او چې څوک د بل مسلمان غیبت کوي د خپل ټول قبول شوی عبادت هغه توبه خو قبول شوی عبادت امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ نے چاہتا پوسو کہ جاوت تو غیبت اور بالکل نہ کہ وی چھ غیبت دخل کو کم دخل مور ولی نہ کم وی دا مورم دا سو غیبت کی اے وی چھ خپل قبول شو عبادت دا غیبت دا برکت نہ بل چاہتا بخم خدا مور غیبت بو کم مور تا بیو بخم کن او وی حسن بصری سے تے چاوی فلان کی سروس تا غیبت کڑے دے دا کجور یو ڈک تالے ولا پتہ تحفہ کیو لے گا وی اگد بد وی تو ولا دا کجور تال لے گے وی اغمال دا خپل زندگی او دا عمر ټول عبادت ما ترو بخم نو که داغی په وس کې اوتال کجورې وته ورو به خمسه چل بوش او خیاران خلق دیتا وی نو غیبت گنا دروغ گنا بعد خلق دروغ وی پجبا نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایی سوک چه پده جبا رشتیا وی بیا رشتیا وی بیا رشتیا وی اللہ فرشتو تا اعلانو کی دا فلان کی رشتونی ده نوم ولا رشتونی کی دی او اللہ سر یو کتاب دا رشتونو دا صدیقین اغیه که ولا نوم اولی کی او د فرشتي چې دا غنوم اخلي نو وته وی فلان کې رښتونه فلان کې صادق فلان کې صدیق دا وته علي او بعد وخت یو سړی دروغ وای وی زه را صبر وته وکي بیا دروغ وای وی صبر وته وکي بیا دروغ وای الله فرشتو ته حکم وکي د دروغ جنو کم کتاب کې دی پاغي کې وای نو مولي کې د فرشتو پني هغه پسمه چوري فلان کې دروغ جن فلان کې دروغ جن
مونږ په سکول کې چې کله سبق وي د سکول په دې کتابونو کې د عبرت یو ناشنا واقع وه. یو سړی په ګډه چیلی سره ولې دا د شیطان غوندې و. بعضې سړی داسې منبس غوندې وي. یو ځل یې چغې جوړې کړې، ای خلکه رو چلېږی، شر مخ راغلی دی او زمري راغلی دی، زما ګډه چیلی تختئ. خلکو کوتکې موتکې راواغه چې غریف پونکې د ګډه چیلی د ګډ شر مخ تختئ، منډې کړې. چې منډې کړې د خلک یې رو کړل او د خندل لکه شرمخ وي. دا خو مې سره سره ټوقې کولې، ګوره دروغې وویل، خلک واپس لاړل. بل ورته رښتیا شرمخ راغی، شرمخ راغی په چولو له شروع کړه، ای خدای مو بخرا شې د ما شرمخ راغلی چیلی ماتې. خلکو ویل هم هغه ابلودني سړی دی، ګپ لګي دروغ وي. څوک ولاړو راغلل ټولې چیلی ته شرمخ ماتې کړې. دا دروغو برکت دروغ بنوې، په دروغو الله خفه کېږي. او دومره خطرناکه ګناه ده، لعنت پې، لعنت الله علی الکاذبین. دا الله لعنت، لعنت ډېر لوی خطرناک ټکی دی، د الله د رحمت نه لرې کېدل دي. دروغ ګناه شو، غیبت، چغلي، په ژبه د بل سپکه ویل، د بل بد ویل، کذب یهلک. نبی علیه السلام فرمایي سړی هلاکت ته غورځي، او صدق یونجی، دا سړی کامیابی. رښتیا به وی په ژبه، دروغ به نه وی. که ته وی یاره که دا رښتیا مې وی، خو هغه دوست به رانه خفه شي، هغه دې خفه شي خو چې الله خفه نه شي. د الله نه لوی دوست بل شته، هغه دې خفه شي خو چې الله خفه نه شي. نورونو د ژبې د ګناه نه به ځان ساتئ. دروغ مه وایئ، غیبت پې مه کوئ، چغلي پې مه کوئ، شیطانت پې مه کوئ. د پیسو، د مال، د خرڅولو دپاره قسمونه پې مه خورئ. او دغه رنګې بعضې خلک دروغ څه نبی علیه السلام فرمایي وایي، بعضې وختې سړی په دې ژبه یو پوټي غوندې خبره وکړي، د ده اس پرواپي نه دی، وایي دا خو وړه خبره ده، حالانکه هغه دونه خبرې د الله په نه چې سړی په جنت ته رسي. او بعضې وخت په دې ژبه یو پوټي غوندې خبره وکړي، دیوی مړه دا خو پوټې خبره ده، ادونه خطرناک چې سړی په جهنم ته ورسېږي. لکه یو سړی وایي کنه، لکه زکات ورکړه، مړه زکات پکې چا راوستې؟ چې دا دی وایي کافر شوې، زکات چا راوستې؟ الله قرآن راوستې دی کنه. لکه مانځله مړه مونځ پکې سي یاره، دا خو هسې دي مولیانو ځانه قصې جوړې کړې دي، دا د کفر خبره ده، پې کافر شوې. ګوره پوټې خبره ده او پې کافر شوې. بس خلک پولیسرات پورې ټوکې کوي، پولیسرات پورې ټوکې کوي. او دا ویخته نه نری او د تورې نه تېره او پلان کې وډنګرې ورپورې خنداګانې ټوکې شروع کړي. څوک د قبر فرشتو پورې ټوکې شروع کړي، دا ټوکه ټقاله چې قرآن پسې فرشتو پسې دیتا قائد وای، د میزان تلې پسې، پل صراط پسې، جنت پسې، دوزخ پسې، دې وکړه پټک کافر شوې. او یوازې کفر داسې نه ری خدم لاړه درنه یودا شو. ګوره پوټی پوټی خبرې دي، دېکې به احتیاط کې. بعضې خلک دې له مجلسونه جوړوي او خلک راغونډ کړي او سیب دقه ټوکې تقالې کوي او مستې کوي او خلک ورته خاندي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم د دې خلکو پیشنګوی مخکې کړې ده، وی اخره زمانه کې به داسې خلک وي. یو کس به ناستي او دروغ به وایي، نور به ورته ناستي، بالښتونو ته به یې ډډه والي، او یو به خبرې کوي، نور به ورته خاندي، او وی داسې به خاندي چې په یو بل بورو پرېوځي، ایمان به د ټولو نه وي. دا ګوره څوارلس سوه کاله مخکې د دواړو جهانو مبارک سردار ویلي دي، ویل لمن یحدث یکذب، دروغ وی او یو خبرې کوي، لیضحک به الناس، خلق پہ خندے، پیسے گٹی تو پیسے گٹی، خلق پہ خندے، دا گناہ دا، دروغ دی وی غبیل گناہ دا. او دا اغین علاوہ دا دین پورے، شریعت پورے، پیغمبر پورے، دا قبر فرشتو پورے ٹوک ٹکالے کے، پولیس ورات پورے ٹوک ٹکالے کے، تو پوئے کہ چ کافر شوی. او چ دا کمی اورو پہ خوشالی گنو پہ کفر خوشالی دل او پہ کفر رضا کفر نہ دے، او کار خبر دی جب دون خطرناک شی. پام کوي دا قسم مجلسونو ته لاړ نشه، دا مجلسونه جوړ نه کې، او دا سه ظالمانو سپیره خلک مجلسونو ته راو نه غواړي. ته خو د کفر خبرې دي، ایمان او کفر خو ډېر معمولي شی دی، پلګه خبره مسلمانۍ کې او پلګه به کافر کېږي. هلکه وایي نه، دا ایمان داسې کچتار دی، دا ډېر مضبوط دی چې لاس ته پې ولګو جنت ته به دې رسي، خو ډېر کچم دی، په معمولي خبره دی، بیا شلیږي جهنم ته به غورځيږي. ځان به ساتي، احتیاط به کوي. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی، مال بس سوک دو سیدونو زمانت راکی، یو پکی جب دا او یو مخصوص اندام، زب دی سلی جنت زمانت ورکو. نو پا جب غیبت، چغلی، دروغ، دا بل سپکا، بل پور ٹوکا تقالا، دا بل دا شکل مسخرا و ٹوکے، دا سخت گناہ دا، گناہ کبیرہ دا. او پا دی رضا کے رضا بیا دا غین سخت خطرناک گناہ دا. اللہ دی مونگ دا جب دا گناہ ہونو نا پا حفاظت و محفوظ ساتھ.